بسم الله الرحمن الرحیم. نننی ټاپک زمونږ د ټارک یا مومنٹ آف فورس. ټارک څه ته ویل کیږي؟ مونږه پښتو کې هغه فورس کم چې مونږه ولګو او په یو باډي کې روټیشن پیدا کی دغه فورس ته مونږه وایو ټارک. دا د فورس یو قسم دی. کم هغه فورس چې هغه فورس ته وجه نه هو باران شو چې د هغې فورس د وجې نه په یو ابجیکټ کې روټیشنل موشن پیدا کېږي. صحیح ده. ټارک ورته فزیسټ وایي، فزیکس والا کم کسان چې دي هغې ورته ټارک وایي، او انجینران ورته مومنټ آف فورس وایي. نور یو شی دي دواړه. صحیح شو. موږ وایو هغه فورس، صحیح ده، هغه فورس باران شو کاپي راته لمده کړله دننه راپسې راغی. Force can be used to produce rotation in an object. دغه قسم فورس ته مونږ څه وایو؟ دغه قسم فورس ته مونږ وایو ټارک. صحیح ده. لکه مثال په طور ګوره، دا ما سره یو دروازه زه جوړوم، دا ما سره دروازه د مثال دې ځای کې هغه قبضېږي، دې ځای کې مثال په طور قبضې دي. صحیح شو. دا نه دی، دا قبضې چې په کوم ځای کې د کوم ځای نه چې دا دروازه چورلي را چورلي بندېږي کولاوي مونږ که نه، دې ځای کې مثال مونږ هینډل لګولی، دا څه دی؟ دا هینډل دی. دې ځای کې مونږ هینډل لګولی او دا هغه قبضې دي. د کوم ځای نه چې دا چورلي دا دروازه، د دې هینډل نه مونږ ونیسو بنده و کولاوي، نو د دې ځای نه غیر چاپېره چورلي دا قبضې، دا ایکسیز آف روټیشن دی. صحیح ده. دې ته مونږ څه وایو؟ دې ته مونږ وایو ایکسیز آف روټیشن. صحیح شو. په دې ځای باندې مونږ فورس لګو، صحیح نه؟ که بنده وي که کولاوي، خو فورس مونږ په دې ځای باندې لګو. صحیح ده. د دې ایکسیز آف روټیشن نه راواله تر دې هینډله پورې دا په کوم ځای چې مونږ فورس لګو تر دې ځای پورې دې ډسټنس ته مونږ څه وایو؟ دا پرپینډیکولر دی. دا د دې ایکسیز آف روټیشن پرپینډیکولر دی. دې ته مونږ ډسټنس وایو ډي. صحیح ده. اوس د ټارک ډیفینیشن به مونږ ولیکو چې ټارک ډیفینیشن به څنګه وي. نو مونږ ووایو به را چې هغه فورس چې د هغې فورس ته وجې په یو باډي کې روټیشن پیدا کېږي دغې قسمه فورس ته مونږ ټارک وایو. ډیفینیشن به د دې دا شي چې ټرننګ افیکټ produce in a body about بل خبره ته وکړم د فزیکس نه علاوه دا A دی او N او د A استعمال مونږ په کوم ځای کې کوو؟ دا راته انګلیش هغه جدا شی وامه. کله چې دې ځای کې دی دا باډي دی که نه، لکه یو قسمه واول دی الفابیټ او بل قسم چې دی هغې ته مونږ کانسوننټ وایو. کله چې دا د یو نوم یا د یو لفظ په لومبي سر کې کانسوننټ راشي د هغې نه مخکې به مونږ A لګو. کله چې واول راشي نو د هغې نه مخکې به مونږ څه لګو؟ د یو دپاره N به لګو. صحیح شو. لکه دلته کې ما ډومبیا N وایي که نه، نو N باډي دا غلط دی، دا ته نشي لګوئ. ا باډي اوس ابجیکټ مې لیکو نو بیا به N ابجیکټ به مې لیکلی. صحیح شو. دا خو هسې د انګلیش نه اوسېډیا پرېږدوه ده. خو about fixed point, about a fixed point
ډیو ټو اپلایډ فورس کم فورس چې په مونږ لګولي ډیو ټو اپلایډ فورس نو دغې ته مونږ څه وایو دغې ته مونږ is called torque صحیح شو دغې قسمه فورس ته مونږ وایو ټارک کم فورس تاسو ته هم ووایي که نه هغه فورس چې کله مونږ په یو ابجکټ باندې هغه ولګوو د هغې د وجې په یو ابجکټ کې ټرننګ افیکټ پروډیوس شي دغې ته مونږ وایو ټارک دا ټارک په برابر د څه دا هغه اکسس اف روټیشن دی دا هغه اکسس اف روټیشن دی دا ډي دی فورس چې مونږ تر کوم ځای پورې لګوو د کوم ځای نه دا هغې نه راواله د اکسس اف روټیشن پورې دی فاصلې ته مونږ ډي وایو دغه فورس دی صحیح شو دا ټارک په د څه برابري ټارک مونږ داسې ریپرزینټ کوو دا به برابري د ډي او ضرب اف دغه ډسټنس او ضرب فورس دې ډسټنس لا او فورس له چې کله مونږ ضرب ورکړو نو دې نه به مونږ سره راوځي څه ټارک صحیح ده د ټارک په یونټ صحیح د ټارک په یونټ یي د دې یونټ څه دی میټر او د دې یو څه دی نیوټن نو د ټارک یونټ په مونږ سره راوځي نیوټن میټر صحیح شو دا و مونږ سره ټارک دا د هغې یونټ و ټیک ده او ښه دې ته اوس وایي ګوره د دې اکسس اف روټیشن نه راواله تر دې دا فورس چې په کوم ځای باندې مونږ لګوو تر دغې هینډله پورې دې ته مونږ مومنټ آرم وایو صحیح ده څه ته وایو مومنټ آرم ټیک شو مومنټ آرم څه ته وایي مومنټ آرم چې دی دا ویل کېږي ګوره ټاپک په مونږ اړو دې له ورکو مومنټ آرم the perpendicular distance from the axis of rotation to the line of action یا په کوم ځای چې موږ فورس لګو د هغه ځای نه راواله تر axis of rotation پورې دا ډسټنس چې کوم دی دې ته موږ مومنټ آرم وایو صحیح ده the perpendicular distance from the axis of rotation to the line of action of force is called moment arm صحیح ده MA moment arm صحیح شو دا و موږ سره ټارک او moment arm دوه قسمه ټارک دی بیا یو دی انټي کلاک وایز او یو دی کلاک وایز کلاک وایز څه ته وایي ګوره کلاک څه ته وایي ګړی ته دا د سیکنډو غستن شوه دا د منټونه شوله او دا د ګینټو شوله ګړی چې کله چورلی نو دا داسې چورلی ګوره په دې ډایرکشن کې چورلی نه داسې چورلی که نه ګړی نو کله چې یو ابجکټ باندې ته فورس ولګوې په هغې کې روټیشن پیدا شي او هغه روټیشن د ګړی په شان دي څنګه چې ګړی روټیشن کوي دغسې روټیشن هغه ابجکټ هم کوي نو دغې ته مونږ وایو دا روټیشن څه دی دا کلاک وایز روټیشن دی او دا ټارک ته مونږ څه وایو دې ته مونږ وایو کلاک وایز ټارک صحیح ده خو کله چې ته فورس ولګوې په یو ابجکټ باندې او هغه روټیشن پیدا شي او هغه روټیشن داسې په دې ډایرکشن کې د ګړی الټی څنګه چې ګړی چورلی د هغې الټه چورلی
نو دغه ته بیا مونږ وایو چې دا انټي کلاک وایز ټارک په دې کې پروډوس کیږي یا د دې را روټیشن چې دی دا څه دی دا انټي کلاک وایز روټیشن دی صحیح ده پوه شوې په دې باندې نو دا و مونږ سره نننی لیکچر په دې کې کیسه قسمه کوېسچني کنفیوژني تاسو په کمنټ سیکشن کې ماته ویلی شئ ملاویږو په نیکسټ ویډیو کې د الله په امان